الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى सूरत लेल मक्की सूरत तरतीब द सूरतों के 92 नंबर दे फज द सूरत शम्स ना और नज़ूल के नहम नंबर दे 9 नंबर फज द सूरत आला न नाजिल शुवे दे मख के सूरत सर रबत मख की सूरत की दो मोमिनानो काफिरानो मियास के फ़र्क बयानो और फ़र्क आखिरत के मकसद क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। दी सूरत की उस द्वारो डालो फ़र्क बयानई लेकिन द दुनिया फ़ आसारो दई आमालों की दुनिया के हम फ़र्क शता ज़का दो किस्म कसान अगब बयानई दयो अमल अग मकबूल और दबल अमल अग मरदूद द्वार बराबर नदी द्वेम सूरत शम्स के द समुदियान ज़िक्र च दुनिया फरस खलको अल्लाह के गज़ाब राउस दी सूरत के दावे मकाबिल ज़िक्र कई कि मोमिन सड़े दे अकीदे सही दा माल दा अल्लाह पनुम बांधे और दा अल्लाह दे यरे खर्च कई अल्लाह बाग लड़े र खुशाला वर कई दुनिया क्यों आखिरत क्यों और व्यापारी के मुफस्सिरीन वही इशारा दा अवल सिद्दीक़ अकबर से था ज़का आम वही दा सूरत दा गबारा के नाजिल शवे दे माना आवे सबब नज़ूल ले बिया नूरुम रब्तुना गाड़ी सूरत मुख्तसर खुलासा दा अवल गवाहान पेश कई और दो फदावी द सूरत या फ़र्क ज़िक्र कई तफसीली द द्वार पमियस की अहवाल दो फरीद ब्या अहवाल दबल फरीद और दरे हालात दहरियो और फ़र्क वाला ज़िक्र कई तफर्रुक़ फिल आसार अमल द मोमिन पशान दरज दे और अमल द मोमिन दावे मिसाल पशान द सड़ी दे अमल द मुशरिक मिसाल पशान द शपे दे और द मुशरिक द अमल मिसाल पशान द खज़े दे बिया तरगीब वर्कई और डले दा और तखवीफ वर्कई अशका वाला होता
او بشارت ورکی اتقاتا واللیل اذا یغشا دعوات تفریق بالاعمال او شرائط د اجابت د اعمالو اغید بار یو قاعده بیانای چې عمل قبلیږي نو اغید بار د درې شرط دي یو پنځم آیات کې اعطا حق د الله ور کوي بیا او وتقا ځان د بخل نه بچ کوي او درې مصدقا واللیل شاهد دشپا اذا یاشا کلا چپٹ کی مخلوقات لرا واللیل شاهد دشپا اذا یاشا کلا چپٹ کی مخلوقات لرا یغشا مغول او محذوب تے تعمیم د پارا او مراد پټول د سيزونو دي مانسنا مبدا د سکون د هر سیس خپل ځایتا او د فار د راحت او د خوب کولو او تهجد کولو او نور ډېر پایدې دي پکې واللیل شاهد دشپا اذا یاشا کلج پټ کی مخلوقات لرا او مغول او مازو تعمیم د پارا او مراد پټول د سيزونو دی ګوره پتیاري سرا والنهار اذا تجلى او شاهد درز اذا تجلى کله چخکار کی مخلوقات لرا تجلى رڼا درځي دا سبب د تیارو د زوال د پارا او د پارا د حرکت کول پزماکه کې د طلب د رزق د پارا د لیدو د پارا او د دلیلونو د قدرت او د الله د توحید د پارا معلومه ده چې شپې او ورځ آثار او پایدو کې فرق شته او دا د الله نعمتونه دي والنهار اذا تجلى او شاهد درس کله جخکار کی مخلوقات وما خلق الذکر والانثى او شاهد دی آزاد چې چا پیدا کړی دی نر او ماده نارینا او زنانا وما خلق الذکر والانثى او شاهد دی آزاد چې چا پیدا کړی دی نر او ماده یقینا عمل ستاسو خامخا اغوره لشتا گڑوڑ دے انا سایکم لشتا ستاسو آثار جدا جدا دی ستاسو کوششون هم آثار جدا جدا دی مانا ستاسو عملون مختلف آثار والدی انا سایکم لشتا یک بیشک عملون ستاسو گڑوڑ دی او دا دلالت کوي چې تاسو عملونه مختلف آثار والدي فاما من اعطى نو اراسوک اعطى چاور کول کوي ار اغشه چور کول لاغي ضروري اعطى چوارے کو سے ورکو پدوان نے سفرائزو اغه ادا کول فاما بسر آسوک آتوا چور کڑے دے حق دا اللہ آتوا مانا ورکو دبندگان حقوق اغادا کئی ایمان اطاعت اخلاص شکر احسان خلق و سر مدد اٹول آتوا کے داخل لی واتقا او ځان بچ کئ د بخل واتقا ځان ساتل دې د منهیاتنا وصدق بالحسنا وصدق او تصدیق کی بالحسنا بکلمه د توحید سرا
بلا مانا وصدق بالحسنى بیان کئی خلق تخستا وصدق بالحسنى او بیان کئی خلق تخستا تصدیق د کلمه د توحید بیان خستا فسنيسره لليسرى اللہ وی آسان بے کو اے روان بے کو فالعرض آسان تیا چھے جنت تے اللہ وی جنت بے داخل کم وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى اس دویم قسم انسان وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ اوارا غسوک چی شمتیائی کڑی دا حق دا اللہ نور کئی پرائز نادا کئی اخلاص نہ کئی شکر نہ کئی احسان نہ کئی خلق سر مدد نہ کئی دغه بخیل لکنا واما من بخلا او ارغ سوک چاو شمتیا کړی دا واستغنا او ځان به پروا کړ ایمان نا ځان د ایمان ناغه پر به پروا کړی وکذب بالحسنى او درو جن غړل را کلمه د توحید تکذیب نسبت د درو وای کړو وکذب اول معنا وکذب بالحسنى نسبت د درو وای کوکړه جنت وکذب بالحسنى دوی مترجمه تکذیب کړي دې خسته خبره چې هغه الله توحید داغه ګوره تکذیب کړي دې وکذب بالحسنى فسنيسره للعسرى اللہ وی روان بے کو پلار درو سختائے عسرا مانا اے لارد سختائے لارد جہنم جہنم لار سخت دا کنا شرک و کوپر دا ټول سختی وَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى ہاں حدیث کے راضی یاتی علی الناس زمان الصابر فیہم علی دینہ کالقابض علی الجمر اخر زمانہ کې په دین باندې تل داسې مشکل وي لکه څنګه چې سړی اسکروټه بال لاس کې نیولي انګار سړی لاس کې نیولي دا شان په دین باندې په اخر وخت کې تل مشکل شي ذکر واجونه به عام شي یو بل سره سیالای دنیایي به سي عام شي کڅوک په دین باندې چلیږي خلق اغي سره بیا غم خدای نه کوي ویارا نو په دین باندې تلل و مشکل شي دین باندې تلل هغه وګرانی زکه د دنیا وزار وي هر طرف ته د دنیا आवाज وي چرته د ریا چرته د شهرت او چرته د دنیا د مالونو او چرته د کورونو او چرته د لباسونو بس صرف دغه احوال به یو بل سره دې کې سیالي وي یو بل نه دې کې محققي صرف د دنیا مقصود وي د جړه کې دن نه صرف دا وي آخرت به تیری قبر به تیری چرته صحیح مقام دې او اصل زندگی حل ترا چاغه په کروڑونو کلونو دا امام غزالی رحم الله فرمایي د اعظمه کې نواله آسمان پورې دا ټم لفظا دا د شړشم د دانې نډکه کې سور نرای دانی دي او زر کال بعد یو مرغای راځي یو دانه اوچتای وای امید شته او راز بلا ټول دانې ختم شي خدا هغه جهان زندگی هغه بیا نه ختميږي بس چې شروع شو هغه بیا شروعي موږ صرف د دې ځای غم په مخ اغستیو کور مولې د بل نه لوی نه دی او کور مولې د بل نه خسته نه دی لباس مولې د بل نه خناق نه دی او ولې د بل نه قیمتي نه دی زیورات مولې د بل نه سیوا نه دی دا یو تولا زما دو تولې ولې نه دی دا فخر کو په دې باندې ځان ادا د فخر سيزونه خو نه دی دا ټول د دې ځای سامانونه امتحان دی لوی کور امتحان دی وړو کې کور امتحان دی اللہ صحت در کړه دے داوم امتحان دے ک بیماری را له داوم امتحان دے مال در سره نشته هم امتحان دے مال ډیر دے نو امتحان دے ستا غوار وقت امتحان دے امتحان کې الله راګیر کړه او یو ورځ بدار سپری دی او زیبتنا خبا ګور خپل کور کې غیر چا پیر استر کې بده کولاوي او بیا به بند کې
هر چیز ته وګوره بس دا شان به نزی خالی لاس ایسوک ځان سره سشیر دې ځای نه وړي نه صرف نیک عمل د انسان د لارې مل لې که نیک اعمال موي خپخه او که نیک اعمال مونږ نه غره بیا ساتي هغه طرف ته حالات انتهایی مشکل لی بیا الله دې مون او تاسو ته هغه آسان کی دلته تیریږي چا سره کړه او خړ پاغې خدای تیر کی چا تاړو ملاویږي نه جزان ہوتا هغه سړم نه ملاویږي پاغې ول خدای نه تیرې سو خص غټ غټ پومونو کې ودی سو پزما کا پراتی سو پغونو پراتی سو غر کې پراتی الله تیرې په دواړو باندې دا جهان دې دا دنیا دا امتحان او دا الله کڅوګ دا الله تابعدار دې اغله عمر کوي او کڅوګ دا الله تابعدار نه دې نو اغله عمر کوي څوک دا الله خلاف دې هغه پتخ ناس دې څوک دا الله خلاف نه دې هغه کته دې ابتدا نه داسې نظام را روان دې څوک الله چتای څوک کته کوي امتحان دې چاله ډیر سور کی چاله ډ سور نه کی نبی علیہ السلام د کائنات سردارو یو میاش بتیرا شوا بلا میاش بتیرا شوا حدیث کے راضی نبی علیہ السلام کور کے بکور قدرے بل نشو جیسے باخ کڑیو خیٹ پورے گڑے تڑلے علام کے انبیاء و سردار دے در رسولان و رسول سید ولد آدم سرا سیادت انسانیت تاج داغ پسر پروت انبیاء و نبی در رسولان و نبی رحمت للعالمین دی باوجود دا ټول خبره د دنیا لوګه پر اغلی دي تند پر اغلی دي مشقتونه دلته برداشت کړی دي دا خو دنیا دا امتحان دی الله سو ډیر وته نږدې باغوم تکلیفونه راولي سخت پر راولي دنیا امتحانگاہ لگنا خودوار آخرت پہ اعتبار کرے برابر ندی یو دا اللہ تابعدار دے او بل دا اللہ نافرمان دے آخرت پہ اعتبار بیا فرق دے ډیر زیاد وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى روان بکی اللہ دلرا پلارد سختیا لارد سختائی وما یونی عنہ مالو فائدہ بورنکی دو تمال دو اذا تردہ کلچ دے ارتاوشی مانا جہنم تاو گرزولشی یا ارغڑی یا تردہ مانا جہنم لباس کپڑوں کی بنشی تردہ ارتاوشی انا غلینا للہدا بے شکا بمنگ باندے بیان دے ہدایت دے انا غلینا للہدا اللہ وی منگو برت خو انا سلار دے ہدایت کنا انا غلینا للہدا بمنگ باندے بیان دے ہدایت دے مقابل کی زلال اغا حضب کرے دے اللہ دوار لار اخکار کری دی لار دے ہدایت مخکاردہ لار دے گمراہ مخکاردہ وَإِنَّا لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى او اللہ وی بے شک آخرتم زمن دے و دنیاہم زمن ابن کثیر بے شک آخرتم زمن دے و دنیاہم زمن دا وَإِنَّا لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى او بے شک اختیار دا آخرت او اختیار دا دنیا دا منگ لرا دے فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى اللہ وی ما یرولی ایتاسو دا آغا اور شغل دارنا تلزا مانا آغا اور چی شغلی بوئی یا فانذرتکم ما خبر در کرے دے تاسو لرا دا آغا اور تلزا چغلم بوالا دے لا یسلاحا نبداخلی گی دے اور دا الا الاشقا مگر بدبختا بداخلی گی د بدبخت نه خسرا الذي كذب وتولى بدبخت سوق دی
وی الذی بدبخت آغا سوک دے کذبا چی درو جنی گنلے و حق لرا وکتولا او اعراضی ام کڑو دا حقنا وتولا او اعراضی کڑو دتا پیغمبر دتا بدارائنا وسیجنبو الاتقا او خامخا او بسات لشید دی اورنا الاتقا کامل پرزگار سوک دے الذی یؤتی مالو یتزکا دی وجن مفسرین و ہدایتنا صدیق اکبر سے پشان کے نازل شیو الذی آغا سوک یؤتی مالو جور کئی خبل مال یتزکا دی دبارا چی زان پہ پاک کی زان پاک کئی پاگے وما او جی چال ورکی وما لیا خدن عندو من نعمت تجزا او نشتے اچال را باغبانے سے احسان چی داغی بدلا ورکی دیشی دانجر چا پہ احسانات تین داغی بدلا ختمی نا صدیق اکبر سے فلار و تیورزی کحافا بے بچے غلامان چی ازادے نخو غلامان گورا چکم پا کی خصیت مندی چی سبا سپکار با نراشی مانا جہاد دپارا نو تسوئی اگر چی خکل خبرے ہوتا چی حیثیت مندی سبا جہاد دپارا صدیق اکبر سے وطوی جیز دا اللہ دا رضا دپارا آزادو دا چیز سکون دا صدی صرف دا اللہ دا رضا دپارا دی وما لأحد عنده من نعمت تجزا چا سر احسان کوئی اللہ رضا دپارا دانا چی من کرے پائے راوڑی دی نمونگ اور کروس پائے اڑو امنگ لے داشی راوڑی دی نمونگ بدا اڑو عدل بدل اغا جدا سکوئی اللہ رضا دپارا دا مگو رئی من کرے سراوڑی دی علا باوڑو او کنئی من نمس نشوڑے والا ومال اب چا سر سکوئی احسان اللہ رضا دپارا کوئی او گو رئی چی دے حقدار دے نوڑل والا فکار دی چی داغا ضرورت برابر شی نشت ضرورت نسل اوڑے زمان دنیا الٹا را من بالکل الٹا روانی چاہتا ضرورت نشتے غیر آر سر سو غیر ضرورت نہیں امنگے رسو اولی اخبر مفاد دا پارا سباب منگ لبیا کئی سباب منگ لرا کئی دے دا پارا لگیایو وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى او نوی نشتے اچھا لرا باغبانے سے احسان چدا غبت لور کے دیشی اِلَّا ابْتِعَاءَ وَجْهِ رَبِّ الْأَعْلَى مگر دفار درزاد اللہ الْأَعْلَى چوڑیر اچھتے وَلَا سَوْفَ يَرْضَى او زردے چدا انسان برازشی جنت کے بخبل آمال باندے خوشحال بشی پہ جزا دخبل آمالو وَلَا سَوْفَ او زردے يَرْضَى چدا انسان برازشی جنت کے بخبل آمال باندے دنیا کے مشقتوں نہ کڑیو تکلیفوں نے تیر کڑیو آخرت کی وقدے بیا ڈیر خوشحالے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین آمین